ثلاثة قاعدين الساعة الضيخة. تفهم من يعني غير خان دازي هو قوم دا تبي تاسو كوي كهوبي أولنا كتسنغا أول بور شو لدون كوتا بور بشو شمشات تلویزیون درنو قدرمن لیدونکو سلامونه اونې کې هلی ومنې په دې هلا چې روغ جوړ او خصيحات ولري ګل لیدونکو ته جوړ په خیر خبرونه د ملګری یاران دوستان ناز دی تاسو کولای شي په دې شماره اډی کټینګ کې 0500 شپګته شپکسو یو ل شپکسو یو ل باندې زمونږ سره اډی کټینګ کې زمونږ د بندر سره غک شریک ملګری یاران دوستان ناز دی میرویس استاد ناز دی همدار راز نور برازی نه پويګ مچ څه شلو د لونګ څه شو دغه د لاس هم دا زړه دسي ګور دی دا بس نه پوهیږي زه په دې خبره باندې نه پوهیږم. مکان مالک صاحب سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. غمزدین لالا ودایت لالا سلامونه. بس خان مالک صاحب نه نن مې بیا دغه د مازغو دغه ستنه نه د یو سلو اتیاو نه بیا پورته ختلې. بس دا خلک دي دغه لوټنیز بس د لوټنیز اخلاق نه درځه. بس د لوټنیز اخلاق چې نه ځنو بس بیا ماته غوسه راځي. ګوره ښه باید دلته بس زنانه روانې دوی زنه به پر پیپ دغه کار نه دی دا لوټنیز اخلاق نه دي ټولنیز اخلاق دي. اما غزم یاد و مکنه لوټنیز اخلاق دوه ورځې مکتب لتلې نه دي لګیا دی اوس لغات شروع کړو غرز ما یو خبره واره دغه خپلې خبرې به یې کی او نوري بس دنه کی ټولنیز اخلاق وایا او دا یره بازی وخه خبره هم کوي او دغه زمنګا په ټولنه کې دغه د موټ د خلکو په سیدا د ارندوال ریوران رونه دغه کملاري چې بندې کړي د سورلۍ د پاره دغه موټرې ولاړي ټول لاره د خلکو جمع کړي او هر چاته مشکل جوړ کړي دی او ورو خیر دی لګا غا د هر څه د پاره غزینه جوړ کړي دي خو بس زبه ما کنه بس هم د زبه ما چې غا څو ورته وي زکات ته کنه زکات ته غا نه مراته او بس خبره دا ده چې ای شربت به وږي کی بیا بیا غډبه په دې سرک مینځ کی وګرځي خو دغه خیر دا به ملیدونکو سره دا خبرې دی لګي خېدی کې نه ته باید په دې لخته لګوال خوړلې وي نه رازو لوم خدای دې لوم ټول مرد پاره چې زیو د خلکو دا دا چې دا سوي سوخته دی او دا صحت یې ګډ وړ دی غمون والے پردی غمونون دی والے دا دې ټولنې د معاشري زکه دغه د معاشري په آداب باندې اکثر زموږ نه نه پوي یو کو پوي ګیام یو ګډ وړي نه خلولي نو دا سړی چې دا سوي سوخته دی د ملت غم ور سره دی نو خو بس خو ما باندې ملت اے ملت را وا نو دومره څه من دي سي پتو کو گزار مته وکی نو مچان مې مړ کو اخر کو خان مالک دې دورا چې مچان مړ کو مم بیا ته باب بل بیا خو دالي خبر واخلو السلام علیکم سلام خان مالک ته محترم خې جوړ ساده خدام کارلو رونه خدیم الله خو دې خوشاله لرا ژوندې اوسي ګړندې اوسي زړګیا څوک او کوم ځایا پالن حکمت الله محبت د لغمان د سرونو کولو وا محبت سیب چال له لغمان کې هوا څنګه ګرمي ماشي څنګه دی ماشي السلام علیکم میرویس لالا ته وعلیکم السلام خان مل سیتا ته علوان لالا ته لوانګ لالا ته او دین له تاسو ته زما سلامونه ورته حاضر مجلس ته وعلیکم السلام وعلیکم سلام وعلیکم سلام لونګ کینا خا محبت سی ابوای کنه چل لښ پی ورځی په خیر تیریږي لونګ غریب غناس دی او پوجره کی لونګ خو خاله مکتب ته زی په خپل درتونو کې کوشش کوي او ساده خبر ته غوږ نه سي کله چې استاد در خلاصي بیا وي چا د لونګ لالا بوته دیږي چې زما یاست نو څومره چې کویږي خان ملک صاحب لونګ ورور په خپل درتونو کې تګړه شوی دی اواز موینه کې به ان شاء الله ونه را کامیاب شي ته با دومره په لرو لا کار سره او دی اخر طرف نه محبت جان اول نمره ما لوټنی زخلاق میرا وڑی وجری تا لوټنی نه ان شاء الله ټولنی زخلاق دم خوشوي ده ماشاء الله چې و ډیر خوشوي ده خان ملک ته احترام کوي او استادانو دا مشرانو احترام کوي ټولنی زخلاق به دین ماشاء الله خوشوي ده بس خان ملک زیب دی خدای دی مونږ سره کم کی نه خدای دی کم نه کی کم نه کی کم نه کی خان ملک زیب دی او بس مونږ یو بس اے بس خو خان ملک دی کنه نو خډیر زیات مننه الله دی خوشاله در محبت خان چال لیکم شیر ټپخ خبرونه تا کم پیغام لري وایه کنه زړګیا شیر با درته وای ما خان ملک ته
وے تون دے اخر ٹائم اسمان ہلا شاب کنا رازر اخر مزا باران ہلا شاب کنا وا ڈیر خ تو پت پلاٹ مخی پٹڑے دے راپٹ چ زویا ویرا مکی گی لے دی زوانا ہلا شاب کنا ہا فرمان کڑا دو کنل دو گرو نختر جیڑی جی پاچا کاہے بہت اکڑل پریمانا ہلا شاب کنا پاتا گاون کے دے غریب فقیر لتن دے مرشل اے بخشن نو مغرور خانہ ہلا شاب کنا وقت پس خبر اٹک دی تے پختون قبیلے یعنی پردا کا دی جانا ہلا شاب کنا درب لفار مڑ نور منافقت متوا اے گونڈے پاکستان ہلا شاب کنا بے بار وقت ام غرور جانان تے دا تی وایا نصیب مڑکی گی لخبزانا ہلا شاب کنا ډیر مننه الله دې خوشحاله لره ژوندی اوسي ویل مر پرس لکه د لمر پسې تاویږي مخ مې داسې د دلبر پسې تاویږي او نن ولاړ دي یهودیان لارو کوڅو کې د مسعود پیغمبر پسې تاویږي او گنج د عشق به فریدي له په لاس ورشي چې په غرونو د خیبر پسې تاویږي ډیره زیاته مننه کور مودان ها میرویسا لیدونکو ته یو څه ډالۍ به کوم بس ورځه کنه وره اکلرا شغوا کنی زماتا دیرخا مرگی نو پریدی سڑے خپلی رضا تا دیر ما تکڑی مرید کبر جنو چه ده کبر به سمن قتل چانا چه داد سی خلق لاند شتر خاورون نظر و کسی کندر پسی داراتا اے پجواندر تو باو باسر احمانا او پا قیامت کی شرمندہ نشی حالات تا چی دا مغدا پازا توری زل پی سازی کنی انا چش پی دی دا بیل کن رات درا دی تا چی دا مغدا پازا توری زل پی سازی کنی انا چش پی دی دا بیل کن رات درا دی دی مینانو تا پزادو شکرو خوگی
لار ګورا
لالی وړاندې شلار ګورا او پنالی دلی لار می بوزا پنالی دلی لار می بوزا یو درې بردا سر بوزا وطن پردې د چغرن سی مینا وطن پردې د چغرن سی مینا او زما سمندر تیرا شوی خالی سر شروع کدل بیا ہر چیز دی داڑی کبر اواخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سے جوڑ بخیر ملک صاحب. اللہ خود خوشحال لرا ژوندیا وسی زڑگیا چوک ولکم زایا عامر خان لغمانیم در اردن خدمت نه. الله خود خوشحال لره لغمانی سی ابصال دې صحتونه خدي شپې ورځې په خیر تیریږي. خیر خیر تاس خاصن غاله مروت الله څنګه ده لونګ بالا الله ملک تاس خدي لونګم ناس ته او میرویس لاله هم ناس ته نو څنګه چلې دې خبرونه د پاره کې یو شیر یا ټپټ شي لري ترنم کو شي ډیر بخي ولا شیخ منیر او خبزه ده بیا هو ایرته آسی دا پٹی پھولی پر سر بانی خم سڑے لغمان خواہ اگر کم لسیما نہ چلتا کو ضرور سڑے پکی شاعر کیے گی کیا نا راجا پختنا ہو کا زما دا غر سینا سڑے دا کم سے بنا بس دا لغمان ہو ہلو ہاں مالکے او شیر ٹپچ شی ڈالے کی کنا نو میرویا سم پغصہ دے چوی ما تا دا لغمانے سی چن ڈالے کی نو زم سندر نه ویم زمونږ خو ته خپل کنه میراث لاله ست زمونږ زم میراث لاله ته پیر ته وي کنه خوشاله اوسې ژوندې اوسې ډیره زیاته مننه نورازو میرویس استاد امر کا وخالي چې بس نه غوس دینا ها ستا خو عمر چې دی پنځه لس کال وو به کنه او بالکل سلونیم کال وو ها زنه یو سندره د شي چې لګه بخوانی او او کې رشي وشي درې کې ما میرویس بھی موسیقی تھڑوں کی ہم بھول بھور تو جھوٹ پردہ پہ میرویس لالا شل دے پسر کا شاروان چی جالی لزو زچ پچا کر دوالا کامی لزو شل دے پسر کا شاروان چی جالی لزو زچ پچا کر دوالا کامی لزو آو زچ پچا کر دوالا کامی Thank you.
خال به دی وران شي په جبین کی خال به دی وران شي په جبین مخلو به ما چا وسی خال به دی وران شي په جبین کی خال به دی وران شي په جبین کی د شور ډکی دی رادا یخی چینی لزو زچ په چکر دواله کامی خال دی په سر کا شاروانه کی جالی خبر سوم روانه
سرگردانا یپی خبر شم روانا یم پنجاب کا سرگردانا یپی خبر شم روانا جانا او تم پنجاب کا سرگردانا شگی وال بازوانا و مم سپرا زندابادی میرویس لالا زندابادی سوالی مانی اوغه گیدی او در مزار نرا روان دیز لوچی سندره پز سندره ونه وای کنه دې تکلیف دی بس سو کو مونږ واړه دې په مخ کې را لوي شوی یو خو اس مونږ لته په کار نه کېږي دې په مخ خبري وکړو خو رازو هدایت ګلا مونږ خو ویل چې هدایت باید سندره وای سیتار دی وای سیتار دی وای سیتار سیتار نغمه سیتار کې سندره هونه یا په سندره یا په سیتار کې سندره وي کولی سندره او غم په سیتار کې لنڈ دم لرو بیا ہم زمون سرا وسائی هم خراغ لاس درنو لیدونکو د جوړ په خیر خبرونه د ملګری آرام دوستان ناز دی میرویس نو سندره دا وری دغه سره وې د سیتار سره راځي یو ګورو چې د سیتار سره سندره څنګه ده د
قدیم بابا دې درته وایم اور ولګیدنا اور ولګیدنا کوز د چنار په کندولې باندې راغلا کوز د چنار په کندولې باندې راغلا اور ولګیدنا واه اور ولګیدنا کوز د چنار په کندولې باندې راغلا کوز د چنار په کندولې باندې راغلا اها واه دا سندر دا شول هي له لالاشی اور ولگیدنا اور ولگیدنا وای پخوزوانا نو باندی وای سلامونا اور ولگیدنا اور ولگیدنا مزمری غری گیا او دی متوری لا سنو کی نیولی د پتنگ پر شام پسرو لمبو غرگی گی سمو غروار دمخی خوزی دلی او سن پخاشو پخاشا کلبندی گی داری و نار گنو کی خوزی گی او درنو افغانستان او بلا ولدر هو تن سر دی گرانسی ازادی او پختان دی روح او زانو یا زانو زانو ولی نبز مکی ترا کستوری و اسمان سی نپختون بد بلچاشی غلامان ارم جن دخپل ام جن سر جوڑی گی چیتا گل چیتا بل بل چیتا دادا نظر داندا پختنو تجربہ کی گی تماشی لرے والا دکل جمال لیا گار بطر کیا مطر پاکی کی گی پیڑنے آو دادی وقت دید میدار نظر کاڑی سا پولی
احمد شاه بابا قصو نظام خبر کا دخمنان دی تر کماز غلب دی او زمان ملا جاستر گی نگڑی گی آدری تکتے نزم پیسا السلام علیکم. وعلیکم السلام. پهلوان لالا خیر جوړ بخیر. الله خو دې خوشاله لره ژوندی اوسې ګړندی اوسې څال وروره. نوم او د کوم ځایه زړګیا؟ عرفان الله یم. د ارزان قیمت احمد شاه بابا مینه مې اړیکه نیولې. الله خو دې خوشاله لره ژوندی اوسې زړګیا. وایا کنه څال دی په ارزان قیمت کې؟ خیر و خیرات دی. بس گرمی څنګه ده؟ سلامت دکان دې چې شری ځکه د بیرویس دکان ډیر خراب دی ډیره مننه څه غوښتنه لرې د میرویس نه خو پیسې پاتې دي هغه براکن ختم شي زه ویم چې بس بس هم دسې نخ لاس تیر کې اورا وی بس اچ ډی روک دې دی خو کاغ دې ستا بان لاړو سوری لش وی غیرت دې پختان دې ستا بان وی دا چې پاس روزو ته جانا نرسیدلی اننګو باندې پرات دستا باڼ ډېر بدرنګ باڼ دي چې پننګو را پرې وات ها دل وانګ زړ په جانا نپرې سورې کړې سج بغنتی تیر دستا بن زیکڑا مو دغا تو بو وخ جام پہا غکڑو کسم وخ جام چی ورا ون شمستر گمڑی ونسام کلائی زنا کلم می ونسام زیکڑا مو دغا تو بو وخ جام قربان کپو زرا یو میں نتونو نشو زما پڑیرو تکلیفونو نشو ورت ورلی گم سو مشران دکلی اپلو کلنڈی والا دکلی زار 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 زار
پخه خبره دا وری مخته سی پاری ود سام کلای زنا کلای زنا سیکم موتاغه واز نه واز خار ملنګ زب مارې نکی نا دی ولا ګورې مستی ودری گچ لا دورو کا غزونی ها واکشا بس واکشا ورته خانه یار خبر جن سوالو کسی نہ کوي مسر ټوکی مسخري نہ کوي ورته بو پریک دم دا خپل کله چې په کې ګرځي دا جانان وی خپل کله کله تا کنه کله ولی نه ولی به منو چپشا ولی نه به ما اول په دی باندې لګ ریارسل کوا د میرویس سره کینه لګیز دا مې اندر ازره مې میرویس لاله ریارسل کړه او نه نه کړه درو وای کومه دې میرویس اندر ازره مند کړه او خان ملک صاحب نه نه میرویس نه اندر ازره مې خلم نه ولی نشتا امدا به زوري وکړه چې دا ماته د خود له پم دې بو زوري باندې واړه ول ما نه نه اوس ته دې نه کو کړه زوم خاري دې ډیر نه زوم نه و فوکس هم نه و ډی فوکس و دا وځره مشکل هم دا ها میرویسا عجب نو څنګه ری خوخه دا بس اوس نو یو غند شیر بدرته بلوې ما نه نه مړه مګو دا فولکلور هغه په خوانی سند او زړو ته ورشه خو به نو واخه ډیر هغه مو وي خو دا شیر ضرورت شربت چکی چې درته راوړم ډیر نی چې خان ملک زبزه بتا درا کی چهرا واخلم واخلم ود شین چمن خسته بل بلای وای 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 ناری ما وا ها وای خلب خبر کړی لری لری ناری ما وا ود شین چمن خسته بل بلای ناری ما وا خلب خبر کړی لری لری ناری ما وا خلب خبر Why
مگر لغمان بس دے مینہ کول خوشی عباس دے وائی جگر لغمان بس دے مینہ کول خوشی عباس دے بس دے رسوار شم جبوری ناری موان آو خلب خبر کی لری لری ناری موان دشین چمن خیستہ بلبلی ناری موان خلب خبر کی لری لری ناری موان خلب خبر کی لری لری ناری موان خلب خبر کی لری لری ناری موان زبے مپرید وچ دا ٹول خلق را خبر کی دون ناری دی وے دون ناری دی وے پرید وچ دا پتہ ولے مینا سر کے چا سان غند خکاری رسول سر لگرانا غند خکاری وے وے او نا غرازی نزور زم تپوستا ہائے ہائے نہ اگر ازی نزور زم تا پوست دا کی سرا تا چوران غند خکاری او خبر دا چې دا مینا خشم دی میرویس استا هډی رخه کیږي ورزو د غلا غوسو دینه او ایا وخت به تا ویل چې زمونږ کله استاسو کلی ته نږدې ښکاری اها اسی د غرد لمن لارې دی وګدې ښکاری کنه اها چې هم یو ګټو کا مسافر گورا مغی سر دوار ہوا ہے خدا ہوا ہے کرز کا کلے دے دوار ہوا ہے اول آ دو تنش پی بیا دوی پزل قدم کی مسافر خدا یا پوتا دو تنش پی بیا دوی پزل قدم کی مسافر خدا یا خاوند دی وتی پختنا دیر خلک رخصت وته
د میلا کڅنګ مخه خاله بالکل مخه خاله لیدون کولند د مالرو بیا هم زمون سره وسه خراغ لاس درنو لیدونکو د جوړ په خیر خبرونه د ملګری یاران دوستان ناستي هدایت استاد د سیتار او نغمه غیا خو چې د سیتار په نغمه کې دا راشي چې د کیمورې مانو لازم مو د ګډیالې توتان غلې او هلي دین اغه انځر راي اچ رانو زکر دی انځرو دا دریم افسر چې هدایت او دریم افسر دا یو د دې دغه راون رسید یو د کندوز نه د عبد الله سایل خټکی راون رسید پروس کالی ویلی ویل دی اوجری لب خټکی راځي خو هغه خټکی تر وسره و نه رسید نه پوهیږم چې دا څنګه چل دی لارې کې وچ شوی دی او وچم زمنګ پکار دی خو چې منګلې خالی ثبوت کا کڅنګ او ہدایت او خبرې مکه او د ہدایت انځر روره کا انده دی بیا مرانو ګوردا وخت تیریږي را به وړي خان ملک صاحب را به وړي ما و پړ څنګه یو پکټ راوړې ما و پړ او واور وره تخستا خو د پکټ خبر نه باغې خو مو ته خپل پوي ګوسره Thank you.
کومه مصره دغه مصره چې ورته دغه ټپه کومه یې ورایته هرې سندرې کې پرې سیتار کې ها یو دانه ته مونږ لوي چې مونږه پوښو کنه چې د لیدونکو خبر کوشي دا دا ټپس دی دې تار کې خور یو ټپه ما یو شان ما یو شان یو دانه دا خلوی کنه ما یو وی او حکم یو دې په ګډی ری ویل ها نه یې رسو نه خیر آها ګوره خاص یعنی هغه هدایت چې کوم دغه وی لیدونکو هغه دې سیتار کې چې دا کوم دغه وی دیدن په سین کې را لوګه او د بام په سر کې شمالي کړلې دي نه ها نو دا داستان هم ضروري دی که څنګه هم په وخت هم خپل خلاصې جوړه نو لیدونکو ډیره زیاته مننه چې تر دې دمه زمونږ سره وای کور مو ودان الله مو خوشاله لره تر بلې ورځې مو ګلې او بخوندو څخه تعالی سپارو خدا بریالي اوسه د الله په امان خود میرویس نه یو خپل داستان او دین بور سره ټپی وکي څنګه مخه خدا بالکل چې دنیا دا بوګیل د انسان راځي اے من لا غبت نراغه او تو پانا گزار out.
چی دشی لغمان دے آرا ورا بشی کلپ زڑگی کی می ارمان دے
After